لکه ته وکه په دې موس کې مده وسو د کیږي داسې جټکی خوري که نه نو جټکی خوري خو د کیږي نه نو چې کله د چا د وینې کمی وي سستي کاهلي وي په موس کې مو سره داسې کیږي نو د دغې خلکو دوایي الفالفا کیوں ده الفالفا کیوں ده جرمني داسې دوایي ده چې لس لس څاڅکي درې ټایمه په نهره باندې د بالغ انسان دپاره او پنځه پنځه څاڅکي درې ټایمه د ماشوم دپاره کله روټه نه ګینټنی ممخ کی په نننې ټاپک زمونږه ډیر زیات خپل او آسان دی یونینګ وته په انګلیش کې وی جمع یا وته په اردو کې وی پښتو کې وته سستی او کاهلی وته وی پښتو کې وته اسویلی موي هغه خولې ته داسې لاسونی سي کنه په مونږ کې داسې داسې چې کوي خوب چوره ورزی لکه خوب لکه جمعی اچه دا خوب نده دا سی سستی داگه ده لکه باز خلق شده کٹ تاوره سی و دا سی ارتوه کده و سودکی گی که نا سست شی که احیل شی خلی تا سی که دا سی کئی سی لکه توه چه ده و دکی گی که نا جوٹکا والا ور شو بیام نی و دکی گی نو جمعی یا و دکی دو یا ستنوی سستی که احیلی تاوی جمعی و تا پردو کی وی پاگه پختو کی و تا ناراستیا وته ویل شي سستی وته ویل شي ٹھیک دی کله چې انسان د وینې کمی وي کدی الک یا جینۍ ولی نه وي اله ځوانان ولی نه وي خو چې کله دګي د وینې د سری وینې کمی راشي نو د هر وخت په مونږ کې داسې خوب ولا جوټه ورکې داسې داسې چې کوي صحیح ده دې ته جمع یا وای په لکه ته وکه په دې مونږ کې مده وسو د کیږي داسې جټکی خوري کنه نو جټکی خوري خو د کیږي نه نو چې کله چا د وینې کمی وي سستی کاهلي وي په مونږ کې مو سره داسې کیږي نو د دغې خلکو دوایي الفالفا کیوں ده الفالفا کیوں ده جرمني داسې دوایي ده چې لس لس څاڅکي درې ټایمه په نهره باندې د بالغ انسان دپاره او پنځه پنځه څاڅکي درې ټایمه د ماشوم دپاره که د روټې نه ګینټنی ممخ کې په ګیلاس ورکوټي ګیلاس اوبو کې او ماشوم له په نیم ګیلاس اوبو کې دا هوا چې وڅکي نو دې سره انسان وږي کېږي ډېر زیات او د دننه سستي او کاهلي لر شي خو که دا مسله د کال نه کمه وي او د یو دوه میاشتې دا استعمال کړي نو دا مسله ښه شي د الفلفا مریضو د وینې د کمی او د جمع یا یو بله نښه دا ده چې د ته په خېټه کې ګیس او درد محسوس کیږي خو کله په یو ځای محسوس کیږي او کله په بل ځای او کله په سر لکه دا درد د ګرځي را ګرځي پښتو کې دې ته به مشرانو ښځې به ورته بادي دردونه ویله دلته مې درد دي ولته مې درد دي او جمع یا خو کیږي لکه سستي کاهلي داسې دا جټکه چوله راشي هغه خلک چې بغیر د اوده کېدو نه لکه اوده کیږي نه خو بس همدسې ویله ورزي بس ته که دې وسوده شو که وسوده شو او ای مال ایسی خوب گون تا که را غلی خلی تا دقیقه اونی سی دا سی دا لاز دا توی که خوب بلور غیر نورو دا کی گی نو نو دا خوب نا بغیر چی انسان تا کی گی نو آقا ایکونایت نیب تی پا تیس طاقت که دا جرمنی چی دا دری تیم پا نهار لس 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 کی پکاری نو دا آقی سارا دا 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 مسئلی خشی دا جمعی او آقا خلق چی آقا دا روٹای پا دوران کی والا توی دا سی خوب بلور زی کنه نو دا توی که خوب ولا ورلو دا خوب نی ورغلی دا سستی او کاهلی ده او جمع یو ته په اردو کې وای جی اخلق چې د روټۍ نه بعد ډیر ساته پورې وته داسې کیږي لکه بعض خلک داسې کنه دا به تاسو په دې باندې پوه شئ ورو بعض خلک داسې چې روټۍ وخوري کنه نو بس وې سوس شومه او بس اوس مال خوب راځي نو خوب ولا نه ورځي اسې پراته وي خو یې مای کړه سترګې مې لګي پټي سترګې پټې نه شي سترګې پټې خو خوب ولا ور نه شي نو دغه سستۍ کاهلۍ ته جمع یا وي هغه خلک چې د شپې یا د ورځې کټ ته لاړ شي اکثر د شپې وسره کیږي او اوړي او را اوړي او ته وې چې اوس به وده شي اوس به وده شي سي کنه خو وده کیږي نه ٹھیک ده نو خوب هم ولا نه ورځي او چې سملاستول لاړ شي نو دقه جمع یا یعنی سست اهلی داسې گیس په شان هغه ولا راځي خولې ته لاس نیسي بس ته به اوس بوده کیږي اوس بوده کیږي جوړ خوب ولا وره لو کنه او داسې جټکم ولا د خوب ورشي او بیا واپس غشي نو د خلکو دوی
اگنیشیا امارا پکیو طاقت کی د جرمنی دوی د اگنیشیا امارا پکیو طاقت کی کدا مسله وت لګی وسنی وینو شل ساس کی صرف د شپې روټی نه بعد دی چی د سر بنیم ګنټه کی د خوب ټکی کی دسی مریضان چې دې کټ تلاش یو نیم ګنټه نه والا دو ګنټو پورې د خوب نو ورزی نو دغه خلق چې دې اګنیشیا امارا شټکی ته وایي کدل خوب ورزی د غول سو جټې مټې ورکی خو ود کې ګینسترګي پټې ګین نو اګنیشیا امارا د خلکو دوی د خلکو ډېر نه خنور مشتا لکه دی یو ځکه دی لکه څنګه چې د زناور دل تخکر کیږي کنه په سر کې یو سیټ ته بل سیټ ته نو د دې زګونو نه ویخته تلی او د دې تندې نه هم یختو د تندې چې دې د غټ شوی تندې دې سی لکه دې مهمه زګونو نه یختل شوی د څه سړې وي او که خځوي نو د اغه دا تندې ډیر زیات پلان شوی وي د اګنیشیا امارا د مریض دغه نه خد او دغه نه خي چې عام انسان د دو منټو نه والا په اته منټ کې چې دې کټ تلل شي بس دې بیو دی خو د اګنیشیا امارا مریض چې دی د نیمه ګنټې نه والا تر دو ګنټې په فیسبوک او په موبایل کې ګوتی وي دا موبایل د لپاره بهانه ده چې دې پکې ګوتی وي دنه خوب ورزی نه کدا نه کوي نو دې به بل څه کوي چا سره به خبرې کوي په موبایل به خبرې کوي څه کتاب به ګوري خو دله به خوب نه ورزی یو خاص د وی را یاد شو د سټوډنټانو د پاره چې کله سټوډنټ کتاب ګوري او خاص کر په کورسۍ کې پناستې په ځای په ملاست کتاب ګوري یا اخبار نو دله په سر دړ او د قشانت جمع یا ول راځي ته یو خوب ول راځي او کله ول ورم شي خو سر دړ و سره نو د دغه سټوډنټانو د وی بیا کالی پاستم کالی پاس پچی طاقت کې د جرمني ګولې د سلور سلور ګولې بالغ او ماشومان له دوه دوه ګولې درمیانه داسې د 12-13 سال ماشومان الکان یا جینا کول درې درې ګولې پکاري دي په سر دړم ناراضي او دی له خوب جوړه نه ورګي دی وای چې کله مون کتاب ګوري د سټوډنټانو ډیره یو خپل نه خره د جمعیا دی وای چې کتاب ګوري بیا خو راځي او شي ناراضي اسانه شو کنه ته ډیر زیات جی اغه خلک چې اغه هر وخت کې کاهل او سست او کمزوري وي د کار روزګار ډیر زیات نه وي جسمانی او جنسی کمزورتیا کا اغه زنانه وي او کاغه ناری نه وي اغه محسوس کوي زنانه کمزورتیا یا جنسی سړو کمزورتیا نو د دغه روح خويند د وی او جماعت یادې ته ډیر ورزيد کته وي کته له سستی کاهل دوی د خوب ول جټه ورکې نور دی او د کی کنا سې د جټه ول ورکې دغه سستی کاهلی جماعت دای پر په هوموپاتي کی ډایمیان کیو د وی ډایمیان کیو د وی د شتیر ساس کی درې ټیم په مړه باندې د استعمال سره د انسان جسمانی او جنسی کمزورتیا هم برابر شي سستی کاهلی ورکه شي اغه خلک رونه چې د کثرت احتلام مریضان دي او د جریان مریضان دي د اغه سره سره د دې بخیټه کې اوچ دړ د درد کولنج هم راځي او سستی کاهلی دا سیوی چې د کار روزګار لک سکارو کې ناغي سره ستړي کیږي بے صاحب ساکي او د ک شانتی ته کدی و د کیږي د کار په دوران کې داسې جټکا ولا راشي بیٹھے ما بیٹھے مولا راضی خصوص تو کاہل ډیر زیات وی د دغه رونو خویند د وای ډای سیکوریا د رونو د وای د ساری د دغه رونو د وای ډای سیکوریا په 30 طاقت کې د جرمنی د وای د لس لساس کې درې ټیم په نهره په کار وی نو د کثرت احتلام مریضان هم د سر خوشی چې د کال نه کوم مسلې د جریان مریضان هم د سر خوشی او د دې جمعیه سستی کاهلی هم ختم شي کم خلک چې ډیر زیات د قبض مریضان وي انتهایی سخترین قبض دوه درې ورځې بس متیازې کوي غټې متیازې نو په هغه کمه چې درې څلور ورځې پس وي او هغه جمع یا ډیر مسلسل وي هر وخت کې داسې نه چې روټۍ سره وي یا سار یا ماغام هر ټایم سست او کاهله وي او داسې مخلی ته داسې په پښتو کې داسې کوي که نه داسې اخلی ته داسې ته وی کدی ود کیږي دغه کی کنه روټه په مینس کې داسې دغه شي سوس شي کاهل شي نو دغه خلکو د وی پلم بم ده پلم بم په 30 طاقت کې د جرمني د وی د درې ټیم په نه هر لس لساس کې استعمالي دي سره دا سخترین قبض هم خش خشي او دا جمعیا هم ختم شي کله چې انسان ته
الټه الټه راځي الټه و سر راځي کله انسان ته او د جمعیا هم خو چې الټه و تر راځي الټه و نه کې خلټه و تر راځي او د روټه نه بعد ته د قشان لکه چکیږي نو تیلیو رمو په 30 طاقت کې د جرمنی د وینا لس لساس کی دریٹے میں پناہ رہی نو دے سا دی دا الٹو دا مسئلہ چھوتا رازی او در اٹھائینا بعد وطا جمعی آرازی وجود سس شی بس ہوئی یا بس وجود میں سس حضر جی بس اس لگو دا شو انو خبہ بیکن نو تیلیو ریمو پا 30 طاقت کی دوئی دا لس لساس کی دریٹے میں پناہ رہا چھ استعمال کی نو دے سر خشی کم خلکو تا چھ دورزی پا دوران کی دا میدی ڈراکار رازی او جمعی آوات رازی نو دا آخل کو دوی سلبر دا سلبر پا 30 طاقت کی دا جرمنی دوی دا او صرف لس یا یولس بزی لس ساس کی پیو گلاس و بو کس کلوی دا دغی سرا دا دی دا مسئلہ دا دورز چی سستی کاهلی و ترازی دا ختم شی سنگا چی ما وقتی ویل چی دا شپی کرتا ورشی او لکا خوب نورزی اسی سستیو اوڑی روڑی خو دا کی دینشون دا غی اگنیشی امارا وانو دورزی دا غی سلبر دا کله چې انسان ته په وجود کې یخنی محسوس کیږي د یخنی تبه محسوس کیږي لکه ملیریا ټایپ محسوس کیږي ٹھیک ده او هغه سره د ته دغه جمعیا راځي یعنی د نو ته وجود کې تبه د یخنی تبه محسوس کیږي او ور سره سست او کاهلې د کار روزګار نه نو د دغه خلکو د وی نیټرم مې ورده پچی طاقت کې د جرمنی ګولې دي او سلور سلور ګولې درې ټیمه په نه هر په کاری کدا مثلا ماشومان سره نو بیا دوه دو دو گوله پکار کله چې انسان ډیر بیچینه وي لکه سټینشن کی وي بیچینه مطلب سټینشن کی وي او د ملا د دو سره وي او سست او کاهله وي لکه سست او کاهله هم یو د کوي را بس په ملا مو سره د ډیر دیو بس کنه مې چې لګ آرام وکم ٹھیک ده د خلکو د وی لیکس په 30 طاقت کې د هولیکس په 30 طاقت کې ډیره تیزه ده وی وی دا صرف د شپې سم لاستو په وخت کې لس ساس کې ګیلاس وبو کې په کار وي کله چې انسان ته سستی او کاهلی د خوب سره راشي لکه چې د ورځې نه څنګه چې دګنی شي سره یې کنه د قشن د سره د خوب سره راشي چې خوب راشي نو دغه وخت کې سست شي کاهله شي او عام حالت کې وته نه د ورځې وته نه او د پښتو کې وته یو بل خبره کوي یو یاد ما د پټې د سراخ کې شی وونت کی دا خبره هم کوي انسان مسل سیدې د سیادي چې د وجود بغه پټې مې سراخ کې شی وونت کی دی انسان خامخا په جون کې یا د جګر سم مسله ده یعنی د په جګر چربی هم کې دي شیدې نه خې دي د دې جی پی ټیم سی وا کې دي شیدې د چرته زیړ زړې تیر کړې دي یې تور زړې دي دا هغه خبرې نه خېم دي او د دغه د وی جلیډونیم په کیو طاقت کې ده د دې چې ساس کې درې دې په مړې او د دغه یو خاص نه خبر هم شته چې د په جګر باندې د سیدل راځي چې دا آر پاردا سیدل دي نو د دغه خلکو دا چا چې د تاریخي د کاني مسلې سره داسې سستی او کاهلی راځي نو د اغه هم چلی دونیم د وېده د جګر ټانیک هم نه کله چې انسان ته دا مسله ډیره زیاته شي او بار بار کیږي لکه سارو ته کیږي لس بجو کې وته کیږي او د ته دا پتم لګي زما د پټې د سیراخ کې شي غون ته کیږي او چې کله دې کټ تلار شي کنه سستو کاهله خو دې که خوب ول ورزي داسي جمع یا دغه ته چې خوب ولورځي خو چې کله کټ تلاړ شي بیا ول خوب نه ورځي نور په کټ کې تد جوړ شي نو بیا ال تکم تاسې کوي ٹھیک ده نو د دې خاص د وی چې دغه ایمیل نایټ ته ایمیل نایټ په 30 طاقت کې د جرمنی د وی د لس لساس کې درې ټیمه په نهار استعمالي دې سره د دې د مسلې د عمر د پاره خشي هغه خلک چې هغه اخیری د وی د هغه خلک چې هغه اغه چې دی پرس کې د سې کوي کنه چې د خپل د لاس ونی سي راځه ا د سې کوي نو دی وی که زمانه د جبلم پر یوزي ا سې دې ته د محسوس کیږي چې مانه دا چې ته پرې خو نو ته جبلخ مې نه غنه شو یا ک لګولې نه مې د خپل جبلا سې په سپزان باندې یری کنه د خلکو د وی ریسټاکس دا ریسټاکس په 30 طاقت کې د جرمنی د وی د لس لساس کې درې ټیمه په نهر په کار وی او د دې سره د دې د جمعیا هم ختم شو دا وته نه محسوس کیږي بیا چې معنی جبړه پریوزي شي
سبب انشاء الله د نوې ټاپک سره زم په حال د الله فرمان.